بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام اسلام آباد اور سره زیم الهنور وزیر کتونکو ز اکادمی ادبیات اسلام آباد کې موجود یم. دلته نن د ماشومانو د ادب په حواله سره چې کوم درې ورځنی کانفرنس دی د هغې باقاعده انعقاد شوی دی. چې کوم دلته راغلي خلک دي د هغوی سره به مونږ خبرې کوو چې د ماشومانو د ادب په حواله سره دوی څه نظر لري. و دې نه علاوه چې کوم ماضي حال فیوچر چې کوم دغه عنوان دی د دې پروګرام، نو په دې حواله سره د دوی څه نظر دی. د سره سره د ماشومانو چې کوم مستقبل دی حکومت ته د هغې دپاره څه کردار ادا کول پکار دي. او دې نه علاوه داسې قسمه پروګرامونه د ملک په نورو برخو کې د دې انعقاد ضروري دی. په دې مختلفو څیزونو چې کوم دلته راغلي خلک دي د هغوی سره به خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. ستاسو نام؟ سمیع الله برکی. سمیع الله، څه نظر لرئ د نن چې کوم د پروګرام انعقاد شوی دی د ماشومانو د ادب په حواله سره؟ ستاسو خیالات څه دي؟ ګوره دا خو مطلب دا ډېره غټه خبره ده چې موږ د ماشوم زموږ د مستقبل دی، د موږ د بچپن په غونډو باندې تېر شوي دی، غونډ په دغه دور باندې تېر شوي. د موږ د ملک د یو معاشرې چې کوم مستقبل وي هغه ماشوم دی. هغه ماشوم کې که نن چیرې په ادب باندې د ملک په حالات باندې د ملک په توجه باندې توجه وشي، دا یو ګل دی. دغه ګل به سبا د دغه ملک په طریقې کې ډېر اهم کردار ادا کوي. د دې پروګرام چې کوم عنوان دی ماضي حال مستقبل، نو تاسو څه ګڼئ چې د ماشومانو چې کوم مستقبل دی، خاص کر حال یا ماضي چې کومه د هغه تېر شوې ده، نو اوس مستقبل ستاسو ته په نظر څه راځي؟ ګوره مستقبل خو الحمدلله زموږ د پاکستان یو ښه مستقبل دی، یو فیوچر زموږ یو برایټ فیوچر دی. مونږ د ملک ډېر په مشکلات سره حاصل شوی دی. اور مونږ ماشومانو چې کوم زموږ ینګ جنریشن دی سبا د دغه ملک باغدوړ به دغه ماشومان سنبالوي. او دغه ماشومانو ته چې کله د مستقبل هم علم وي، د حال هم علم وي، او چې کوم تېر شوی دی د ماضي هم ورته علم وي، دغه زموږ کامیابي هم ده. او دا زموږ ټارګټ هم پکار دی چې مونږ خپل را روان جنریشن ته دغه درې واړه خبرې دی په ذهن کې جانشین کو د ذهن کې دغه خبرې واچو. حکومت ته د ماشومانو د مستقبل دپاره څه کردار ادا کول پکار دي؟ ګوره حکومت خو په هر څه ته باندې لګیا دی. لکه نن زموږ منسټري دی باقاعده کلچر منسټري په هغه کې دغه ډپارټمنټس راځي. هغې منسټر دی انجینیر امیر مقام صاحب، د هغې په کوششو باندې نن په هر ډپارټمنټ کې کار لګیا دی. په هغې کې چې کوم ماشومانو د ادب په حواله سره پاکستان کې اول ځل داسې پروګرام شوی دی. ګوره دا په پاکستان کې حوالو ځل یو بین الاقوامي 3 ورځې کانفرنس منعقد شو. او دا یو ډېر ښه انیشیټیو دی. او د دغې کریډټ پاکستان مسلم لیگ نون حکومت ته او موجوده منسټر انجینیر امیر مقام صاحب ته ځي. داسې قسمه لکه دا ماشومانو د ادب په حواله سره نن چې کوم دلته د دې پروګرام انعقاد شوی دی، داسې پروګرامونه د ملک په نورو برخو کې ضروري دي؟ بالکل دا خو په هر صوبه کې ضروري دي. د هر صوبې روایات کلچر الگ الگ دي. دغه کلچر په مطابق پکار ده چې په پورا پاکستان کې په دغه باندې کار وشي. آپ کا نام؟ عائشہ سلیمان. عائشہ سلیمان، کیا کہیں گی آج کے بچوں کے حوالے سے جو ادب کا پروگرام یہاں پہ انعقاد ہوا ہے، تو کس طرح دیکھ رہی ہے اس پروگرام کو؟ کیا کہیں گی اس پروگرام کے حوالے سے؟ جیسے ایک لٹریچر ہماری سوسائٹی کا بہت زیادہ امپورٹنٹ پارٹ ہے. جس طرح ہم اپنی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، ہمیشہ سے لائک بچوں کے لیے علامہ اقبال نے کافی شعر لکھے ہیں بچوں کے. تو بچوں کے آج کل یہ 21 سینچری میں یہ چیز نگلیکٹ ہو رہی ہے، اسپیشلی اردو میں. ہم اگر کسی بھی 9th-10th کے بچے سے پوچھ لیں تو ان کو ہمارے لائک فیمس شاعروں کے نام بھی نہیں پتہ ہوں گے، ان کا ادب بھی کمزور ہو گئے. تو یہ چیز ایک اچھی چیز ہوئی ہے کہ بچوں کو پروموٹ ہو، ان کو اپنی ادب سے، ان کے کلچر سے ریلیٹ ہو. صرف بلکہ اپنے ہی سے نہیں، باقی اور ملک میں اس میں شامل ہے کہ وہ سب اس پہ ایک سیٹ لنک ہو اچھے سے. کیونکہ بچوں کے لیے آج کل بچے سب لائک فونس، ٹک ٹاک چیزیں وغیرہ پہ زیادہ بزی ہیں اور ان چیزوں کو اتنا دھیان نہیں دے رہے ہیں. عنوان یہی ہے کہ ماضی حال مستقبل. تو بچوں کے حال ماضی مستقبل جو گزرا ہے وہ تو گزرا ہے، جو آنے والا ہے وہ بھی مطلب آپ کے سامنے. مستقبل کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ مستقبل کے حوالے سے اگر ہماری یوتھ کو ہم اگر صحیح ڈائریکشن دے پائیں لائک اس حوالے سے، تو پھر ہمارا مستقبل بہت ہی مطلب اقبال کے شاہین بن سکتے ہیں. اگر نہیں ہوا تو پھر اقبال ہی کہے گا یہی ہے شاہین ہمارے. تو یہ چیز ہے. حکومت کو بچوں کے مستقبل کے حوالے سے کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟
स्पेशली गवर्नमेंट को लाइक एजुकेशन प्रमोट करनी चाहिए, स्पेशली हमारे जो लाइक रूरल एरियाज़ है वहाँ पे, अर्बन एरिया में फिर भी एजुकेशन प्रमोट किया जाता है। जिस तरह के कुछ लाइक डेरा इस्माइल ख़ान हो गया, डेरा गाजी ख़ान हो गया, कुछ इस तरह वज़ीरिस्तान हो गया, यहाँ पे लिटरेसी रेट हमारे पास बहुत ही कम है, मतलब लाइक बहुत ही स्पेशली लड़कियों का। यहाँ पे उनको कैंपेन्स चलानी चाहिए, अवेयरनेस देनी चाहिए, वहाँ पे ऐसे अच्छे प्रोग्राम्स को प्रमोट करना चाहिए कि उन लोगों को भी अवेयरनेस हो। वहाँ के लोगों को बिल्कुल एजुकेशन लिटरेचर के हवाले से मतलब कुछ नहीं है। अब इस्लामाबाद में आप रह रहे हो, पिंडी में रह रहे हो, पेशावर, कराची, यहाँ पे लोगों पे अवेयरनेस है, बच्चे को पढ़ा रहे हैं, लेकिन वहाँ के लोगों के पास नहीं है। उनको लाइक उनके स्कूल भी इतने डेवलप नहीं है, उस चीज़ों पे फोकस करना चाहिए। क्या बच्चों के अदब के हवाले से जिस तरह इस प्रोग्राम का इनेकाद हुआ है, इस तरह प्रोग्राम बाकी शहरों में इनेकाद होने चाहिए, इनेकाद करना चाहिए? जी बिल्कुल, इस तरह की प्रोग्राम्स आगे करें कि ये चीज़ प्रमोट हो, वहाँ पे भी उनको लिटरेचर की इम्पोर्टेंट पता लगे, बच्चों का माजी पता लगे, हाल पता लगे, मुस्तकबिल के हवाले से पता लगे, बच्चों को किस हवाले से हमारे यूथ किस डायरेक्शन में जा रहा है। स्तासो नाम? سردار یوسف زی یم پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد سیکرټري جنرال په حیث باندې په اکیډمي اف لیټر کې روانه د ماشومانو په موضوع سره درې ورځنی بین الاقوامي کانفرنس کې ګډون کوم. ماشومانو چې کوم د ادب په حواله سره د دې پروګرام انعقاد شوی دی، ستاسو خیالات څه دي، څه نظر لرئ؟ لکه څنګه چې دلته کې اوس د دغه پروګرام پرانسته باقاعده وکړې شوه او په هغې کې حکومتي چارواکي خصوصا انجینیر امیر مقام صاحب هم په خپله وینا کې په دې خبره باندې زور ورکړه. نور سکالران چې کوم هغوی هم په دغه خبرو باندې زور ورکړه چې زمونږ د نن ماشوم چې کوم دی، مونږ ته پکار دي چې هغه مونږ د خپل ماشوموالي دور یعنې په وروستو یې بونځو، موجوده چې کوم دور دی جدید دور دی، د جدید دور مطابق د هغې مونږ پرورش وکړو، د هغې مونږ تربیت وکړو او د جدید دور تقاضو مطابق چیلنجونو ته مونږ دغه ماشوم تیار کړو. اکیډمي اف لیټر دغه درې ورځنی بین الاقوامي کانفرنس په دې وجه هم ډېر د ستاینې وړ دی چې دغه درې ورځې مختلف دی کې سیشنز دي د ماشومانو د پینټنګ په حوالې سره، تقریري مقابلې سره، یا د هغې نه مختلف قسم د دې چې کوم دی د ماشومانو سره هغه تعلق لري. دغه درې ورځې مختلف سیشن په هغې کې رواني، په هغې کې د دې چې یو قسم تربیت هم رواني، د دې حوصله افزایي هم کېږي په نیشنل سطح، په انټرنیشنل سطح، بلکې ځکه چې دا چې درې ورځې سیمینار دی دا په یو شمېر ملکونو کې دا لا یو هم ښودل کېږي، دی هم اکیډمي اف لیټر بندوبست کړی دی. په دې کې د پاکستان د ګوټ نه د مختلفو ژبو سکالران، ادبي تنظیمونه ګډون کوي. هم دقسې په دې کې زمونږ د صوبې د خیبر پښتونخوا هم پښتانه ادیبان، شاعران هم په دې کې ګډون کوي، سکالران په دې کې مختلفو یونیورسټیو پروفیسران هم په دې کې ګډون کوي، د کویټ بلوچستان نه هم پښتانه په دې کې ګډون کوي او په اسلام آباد کې میشته پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد په نمایندګۍ سره هم په هغې کې موږ شریک یو. عنوان ماضي حال مستقبل دی، څه نظر لرئ خاص کر د ماشومانو چې کوم مستقبل دی په هغې حواله سره؟ لکه څنګه چې تاسو ته پته ده، وویلی شو چې ماشومان چې کوم دی نو همیشه په مستقبل کې اوسي، هغې نظر په مستقبلي د ورځ په ورځ هغې ته د نوي نه نوي وخت چې کوم دی نو هغه تالاشي. دغسې د هغه درې ورځې چې کوم کانفرنس دی په دې کې دې ته مونږ یو درې ورځنی تربیت ګاه هم ویلی شو. په دې کې ډېر د ګټې و ډېرې د فایدې چې کوم دی نو هغه سیشنز دي او دا د ماشومانو لپاره ډېر زیات ضروري دي چې په هغې کې دا هم د ستاینې وړ او ډېر ښه اعلان وکړی شو چې څنګه د اکیډمي اف لیټر د لاندې په مختلفو ژبو ادیبانو، شاعرانو ته انعامونه ورکولی شي. داسې دا هم اعلان وکړی شو چې د نن نه پس به ماشومانو ته هم په دغه کلیزه انعامونو کې برخه ورکوي. نو زه وایم چې دا د حکومتي سطح باندې د وفاق د طرف نه د ماشومانو ډاډګرنې ډېر لوی اعلان او ډېر لوی ثبوت دی. حکومت ته د ماشومانو د مستقبل دپاره څه کردار ادا کول پکار دي؟ موجوده چې کم چیلنجز دي، که مونږ ووایو ډیجیټل دور دی او ماشوم چې څنګه دا هم وویلی شو چې پخوا کله زمونږ 40-50 کاله مخکې مونږ لوړ شو، زمونږ چې کوم دغه بچپن یا ماشوموالی و، نو هغه ټایم به مونږ خپلو مشرانو، نیاګانو سره، میندو سره د ماسخوتنې یا د ماښامې په دې طلب باندې کېناستو چې مونږ ته یو نوې کیسې ووري. خو نن چې کوم دی نو جدید دور دی او دا هم وویلی شو ټولو ویناوالو په خپلو تقریرونو کې وویل چې د نن ماشوم راپاسي
نو هغه ړومبې تپوس کوي د موبایل چې موبایل چېرته دی. نو دا هم یو ډېر ښه پوینټ دی او دی هم وې دا چې موږ ته پکار دي چې د دې جدید دور د تقاضو مطابق د دې موږ تربیت وکړو. په دې موبایل کې هم د ماشومانو سره هغه تعلق لري، د هغې ژوند سره، د هغې تربیت سره پکار دي چې موږ په هغې نظر هم وساتو او د هغې د لارې د ډیجیټل لارې چې کوم دی نو د دې تربیت وکړو. د ماشومانو د ادب په حواله سره چې کوم دلته دغه پروګرام انعقاد شوی دی، داسې پروګرامونه د ملک په نورو برخو کې ضروري دي چې انعقاد یې وشي؟ دا د وفاق د انتظام لاندې د اکیډمي اف لیټر د انتظام لاندې یو ډېر لوی پروګرام دی، بین الاقوامي 3 ورځنی بین الاقوامي سیمینار دی. پکار دي چې صوبایي صدر مقامونو کې اکیډمي اف لیټر چې کوم دی نو خپل کوم ریجنل آفیس دي په 4 واړو صوبو کې، دغسې په آزاد کشمیر ګلګت بلتستان کې، هلته کوم دغه انعقاد کولی شي. او هغه انجینیر امیر مقام صاحب دوی ته دا اعلان هم وکړه چې زما طرف نه څومره هم فنډ کیدی شي، د وزیر اعظم د طرف نه، زموږ د ډویژن د طرف نه تاسو ته فنډ درکولی شي. د صوبو سره سره زه یم که دا د ډویژنل لیول باندې او د تحصیل په لیول باندې، بلکې څنګه چې په سکولونو کې یو نظام دی نو دغسې پکار دي چې سکولونو نه بهر د یونین کونسلو د تحصیلونو بیا دغسې ضلعو په سطح باندې دغسې دغه پروګرامونه د تربیت او ماشومانو سره چې کوم تعلق لري دا جاري وساتلی شي. آپ کا نام؟ شہزاد بیگ. شہزاد صاحب، کیا کہیں گے بچوں کے ادب کے حوالے سے آج جس پروگرام کا انعقاد ہوا ہے تو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ علامہ اقبال نے کہا تھا محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند. اکادمی ادبیات پاکستان نے بچوں کے ادب کے حوالے سے یہ جو قدم اٹھایا ہے یہ بہت ہی آسان اقدام ہے. یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا، لیکن کچھ ہمارے معاملات جو چلتے رہے حکومتی سطح پہ یہ مسلسل لیٹ ہوتا رہا. لیکن آج خوشی کا مقام ہے کہ ہم نے بچوں کے حوالے سے جو بچوں کا جو ادب ہے اس کے حوالے سے ماضی، حال اور مستقبل کا جو خاکہ جو ہے اس کو بھرپور طریقے سے 3 دن ہم منائیں گے. اس کے 30 کے قریب سیشن ہے جس میں ملک کے جو معروف بچوں کے لکھاری ہیں 4 صوبوں سے وہ شرکت کر رہے ہیں. اور مجھے بڑی امید ہے کہ اس میں بہت حوصلہ افزا چیزیں سامنے آئیں گی جس سے بچوں کے ادب کے حوالے سے نئے لکھنے والوں کو بہت حوصلہ ملے گا. بچوں کے حال، ماضی اور مستقبل کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ بچوں کا حال، ماضی اور مستقبل جو ہے یہ میڈیا کی جو جلگار ہے اس میں بچے گم ہوئے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ انہیں شعوری طور پر ایسی چیزیں بھی بتائی جائیں کہ جس سے ان کا مستقبل تو بہتر ہوگا ہی، ایجوکیشن کے طور پر بھی وہ ترقی کریں تاکہ ان کے اندر کی جو چھپی صلاحیتیں ہیں 20 ایج کے اندر ہی باہر آ جائیں، نہ کہ 30، 35، 40 سال کے بعد جو سلسلہ تھا بہت لیٹ ہو جاتا ہے. اسی لیے اس مقصد کے لیے اکادمی ادبیات پاکستان نے یہ آج کی کانفرنس کا انعقاد کیا ہے کہ بچوں کے اندر جو چھپی ہوئی جو صلاحیتیں ہیں انہیں جلد اجاگر کرنے کے لیے اہم اقدامات اٹھائے جائیں. کیا کہیں گے حکومتی سطح پر بچوں کے حال، ماضی اور مستقبل کے حوالے سے حکومت کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ یہ آپ نے بہت اہم سوال اٹھایا ہے. میں انشاءاللہ تعالیٰ جو پیپر بھی پڑھوں گا اس میں بھی میری کچھ تجاویز ہیں کہ میڈیا کو اس کو سرکاری میڈیا کو اس میں انوالو کیا جائے. خاص طور پر جو منتھلی یا ہفتہ وار جو ہمارے پروگرام بچوں کے لیے پرائم ٹائم میں ایک آدھا پروگرام ایسا ہونا چاہیے تاکہ بچوں کی صلاحیتیں کھل کر اجاگر ہو سکیں. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ ہماری بھرپور کوشش ہوگی کہ ہم منتھلی جو ہے پاکستان ٹیلی ویژن کے حوالے سے تجویز پیش کریں گے کہ بچوں کے لیے منتھلی، ہفتہ وار لازمی ایسے پروگرام شروع کیجئے جس طرح کے دوسرے بھی کیے جاتے ہیں. کوئز پروگرام ہوتے ہیں لیکن بچوں کے ادب کے حوالے سے جو ہے کہانی کا جو سلسلہ ہے اس کو اور بہتر انداز سے پیش کیا جائے. اور یہ کریڈٹ ہمارے چیئرمین جناب ڈاکٹر یوسف خشک صاحب کے حصے آئے. خوش قسمت ہیں، بہت سارے چیئرمین آئے لیکن یہ ادبیات کی تاریخ کی پہلی کانفرنس ہے. میں انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس طرح کے پروگرامز ملک کے دیگر شہروں میں انعقاد کرنے چاہیے؟ بالکل، یہ میرے بھی ذہن میں یہ تجویز ہے کہ 4 صوبوں کی ادبیات کے جو ہمارے صوبائی مراکز ہیں وہاں پر بھی اس کا انعقاد ہونا چاہیے تاکہ ان کا بھی اتنا ہی حق ہے. یہاں پر تو چند لوگ آپ دیکھیں گے لیکن ہر صوبے کی تو اپنی صلاحیتیں ہیں، ان کا اپنا الگ ایک زبان کا ایک حوالہ ہے. تو میں چاہوں گا کہ ان کو ان کی زبانوں میں بچوں کے ادب کو ہمارے سامنے لانا چاہیے. اور یہ چیئرمین صاحب زبانوں کے حوالے سے جو کام کر رہے ہیں یہ بہت خوبصورت بات ہوگی کہ ان کے صوبوں میں جا کر ان کی زبانوں میں بھی اس کام کو فروغ دیا جائے. آپ کا نام؟ احمد حاتب صدیقی. بچوں کے ادب کے حوالے سے آج اس پروگرام کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟
देखिए बच्चों का अदब जो है वो अदब की बुनियाद है। जितने भी बड़े बड़े अदीब हैं वो पहले बच्चों का अदब तख्लीक करते रहे हैं, और मिर्ज़ा गालिब से ले कर के सूफ़ी तबस्सुम तक तमाम बड़े बड़े शायरों ने बच्चों का अदब तख्लीक किया है। तो बच्चों के अदब पर ये पहली बार ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, अकादमी अदबियात ने दायरा इल्म व अदब पाकिस्तान के ताउन से इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया है, और पाकिस्तान भर से इसमें बच्चों के लिए लिखने वालों को बुलाया गया है, और ये पहली बार हो रही है और इंशाल्लाह आइंदा भी ये होती रहेगी। बच्चों के हाल, माजी और मुस्तकबिल को किस तरह देख रहे हैं, इसके हवाले से क्या राय है? बच्चों का अदब का माजी बहुत शानदार है, और हाल जो है वो बहुत बुरा तो नहीं है, अदब तख्लीक हो रहा है, लेकिन मुस्तकबिल बड़ा ताबनाक है। इंशाल्लाह मुस्तकबिल इसका रोशन है। ये आपको जो अदीब नज़र आ रहे हैं लड़के और लड़कियां, तो ये इंशाल्लाह बेहतरीन अदब तख्लीक करेंगे। बच्चों के माजी, हाल और मुस्तकबिल के हवाले से हुकूमत को क्या किरदार अदा करना चाहिए? आज देखिए, आज हुकूमत की तरफ से भी इंशाल्लाह ऐलान होगा। जब तक सरकारी सरपरस्ती हासिल ना हो उस वक्त तक कोई चीज़ जो है महफूज नहीं रहती और हिफाजत के साथ तरक्की नहीं करती। तो बच्चों के अदब को अगर सरकारी सरपरस्ती हासिल हो जाएगी तो इंशाल्लाह ये फ़रोग़ पाएगा। बच्चों के अदब के हवाले से इस तरह के प्रोग्रामात बाकी शहरों में मतलब इनेकाद करने चाहिए? हाँ, ये दायरा इल्म अदब पाकिस्तान तो बाकी शहरों में इस तरह के प्रोग्रामों को मुनक़िद करता रहता है, लेकिन ये अकादमी अदबियात की तरफ से ये पहला प्रोग्राम है। अकादमी अदबियात के जो सूबाई दफातर हैं वहाँ भी होना चाहिए। आपका नाम? हफीज़ खान। हफीज़ खान, क्या कहेंगे बच्चों के अदब के हवाले से? इस प्रोग्राम को आप किस तरह देख रहे हैं? बच्चों का अदब सबसे नेगलेक्टेड फील्ड है हमारे यहाँ अदब की। जब तक हम बच्चों के कल की ग्रूमिंग आज नहीं करेंगे, बच्चों के लिए हम कुछ भी नहीं कर पा रहे। और ग्रूमिंग जो बच्चों की हम आज कर रहे हैं ये अपने फ्यूचर के लिए कर रहे हैं, आने वाले मुस्तकबिल के लिए कर रहे हैं। यही वजह है कि हमारे जो आज की जनरेशन है उन्होंने लिटरेचर नहीं पढ़ा, उनकी ग्रूमिंग नहीं हुई, तो उनमें टॉलरेंस की कमी है, अदम बर्दाश्त है, उनमें बर्दाश्त नहीं है, उनमें गुस्सा है, वो उनके यहाँ ग्रीवेंसेस हैं, उन्हें अपने सवालों के जवाब नहीं मिलते। अगर हमें अपनी ज़िंदगी के मसाइल के जवाब चाहिए तो उसका जवाब सिर्फ लिटरेचर है। और मैं समझता हूँ ये कॉन्फ्रेंस ना सिर्फ बर वक्त है, बर महल है, और इसके बहुत लॉन्ग और लास्टिंग कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, ख़ास तौर पर हमारे मुआशरे पर। बच्चों के हाल, माजी और मुस्तकबिल को किस तरह देख रहे हैं और उसके हवाले से क्या कहेंगे? बच्चों का माजी जब हमारा माजी था, जब हम माजी हैं बच्चों का, तो उसमें तो हमारे पास बहुत कुछ पढ़ने को था। हमारे पास हमदर्द नौनियाल था, तालीम व तरबियत था, बच्चों की दुनिया था, और अखबारों में बच्चों के कार्टून छपा करते थे, बच्चों की कहानियाँ होती थी, बच्चों के एडिशन होते थे, जो अब नहीं रहे। अब जो हाल है वो बुरा है। अगर हम आज बच्चों के आने वाले कल के लिए कुछ करेंगे तो यकीनन फिर वही सुनहरा माजी, सुनहरा मुस्तकबिल बनकर सामने आएगा। हुकूमत को बच्चों के माजी, हाल और मुस्तकबिल के हवाले से क्या किरदार अदा करना चाहिए? देखें, हुकूमत का माजी तो गुजर चुका, अब हाल है। हाल में अगर वो बेहाल नहीं रहेंगे, अपने हाल की खबर लेंगे, तो उनका माजी भी जितना दरखशां था उनका मुस्तकबिल उतना ही दरखशां होगा। क्या इस तरह के प्रोग्रामात बाकी शहरों में सूबाई लेवल पर इनेकाद करने चाहिए? हर लेवल पे होनी चाहिए, तहसील लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, सूबाई लेवल पे। बज़्म अदब होनी चाहिए, स्कूलों में, कॉलेजों में होनी चाहिए। और वो जो मुबाहिसे होते थे, मुशायरे होते थे, अदबी मुकाबले होते थे, बच्चों को लिखना पढ़ना सिखाया जाता था। तो अब तो हमारे लिए जो किताब की बजाय एक पिज़्ज़ा और एक किताब पढ़ने की बजाय हमारे लिए कढ़ाई गोश्त बेहतर होकर रह गया है। जब तक हम कढ़ाई गोश्त को किताब की तरफ नहीं लाएंगे और हम किताब को प्रेफर नहीं करेंगे तो हमारा बुरा हाल रहेगा। डॉक्टर अली कुमैल का ज़लबाश मेरा नाम है और मैं कोयटा से आया हूँ, बलूचिस्तान से। तो मैं
بچوں کے ادب کے حوالے سے اس پروگرام کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑا اقدام ہے جو کیا گیا ہے، اور شاید پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہو کہ عالمی سطح پہ ایک کانفرنس بچوں کے ادب پہ منعقد کی جا رہی ہے۔ تو اس کی ایک اہمیت تو یہ بھی ہے کہ ہمارا جو ادیب، بڑے رائٹر جو پیدا ہوتے ہیں، وہ یہی ہے کہ اگر بچپن میں انہیں ادبی فضا ملتی ہے، ماحول ملتا ہے، تو وہ بڑے ادیب بنتے ہیں۔ تو ایک بنیادی اقدام ہے کہ اگر ہم اپنے بچوں کو ادب سے روشناس کرائیں گے تو ان میں اچھے قاری بھی ملیں گے۔ آج کل کتاب کی طرف رجحان کم ہو چکا ہے، تو کتاب بینی کا رجحان بھی بڑھ جائے گا اور اس میں بڑے نام بھی پیدا ہو جائیں گے۔ تو یہ ڈاکٹر یوسف خشک اور ان کی ٹیم بہت قابل تعریف ہیں اس سلسلے میں کہ انہوں نے اتنا بڑا اقدام کیا اور ایک اچھوتے موضوع کی طرف انہوں نے توجہ دی ہے۔ بچوں کے حال، ماضی اور مستقبل کا عنوان ہے، تو اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ اس کو کیا مطلب، اس کے حوالے سے کیا کہیں؟ ظاہر ہے کہ عنوان بھی وسیع رکھا گیا ہے کہ پہلے ہمیں ماضی کو دیکھنا ہے کہ کتنا ہم نے بچوں کا حق ادا کیا ہے، لٹریچر میں، ادب میں کتنا کام کیا ہے، اور حال میں کیا ہو رہا ہے اور ہم مستقبل کے لیے کون سی تیاری کر رہے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ اگر ہمارا حال میں کام ہوگا تو وہ مستقبل کے لیے کام آئے گا۔ عمارت کی بنیاد رکھی جاتی ہے تو پھر عمارت اس پہ کھڑی ہوتی ہے، بنیاد ہی نہ ہو تو عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی ہے۔ تو یہ عنوان بڑا جامع ہے، پورا جائزہ لیا جا رہا ہے، نہ صرف کہ بچوں کے ادب کے حوالے سے کچھ بنیادی حال کی بات نہیں، ماضی کا اپنی کارکردگی، اپنا ایک جائزہ لیا جا رہا ہے کہ ہم نے کیا کچھ کیا ہے اور مستقبل میں ہم کون سی ترقی کے زینے ان کو دے سکتے ہیں جس پہ بچوں میں کتاب بینی کا رجحان، ادب کی میں سے اردو نکلی جا رہی ہے۔ جو بچے آج کل مشکل مضمون محسوس کرتے ہیں وہ اردو میں محسوس کرتے ہیں، تو اردو زبان ان کی اپنی زبان ہے، مشکل تو نہیں ہے، لیکن چونکہ ان کے لیے وہ سہولت یا وہ فضا فراہم نہیں کی گئی ہے، تو وہ فضا فراہم کرنی چاہیے، خصوصاً کورس ایسے ہو کہ ان بچوں کے لیے قابل تفہیم ہو، ان کی سمجھ میں اساتذہ کا انتظام ہو۔ اور ایک نکتہ اور آپ کے توسط سے اس کی طرف میں اشارہ کروں کہ ابھی ہمارے کالجز جو ہیں، اکثر سائنس کالج ہو گئے، آرٹس سبجیکٹ بہت سے کالجز میں آپ کو نہیں نظر آتا، تو آرٹس میں پہلی چیز زبان ہے، باقی بھی جو مضامین ہیں، تو حکومت کو چاہیے کہ سائنس درست ہے کہ مادی معاشی ترقی کا زینہ ہے، لیکن اگر ہم نے اپنی تاریخ، اپنے وہ جو ہے ہماری جو تہذیب ہے، روایات ہیں، اخلاقیات ہیں، ان کو زندہ رکھنا ہے، ان کے اپنے بچوں تک پہنچانا ہے، تو ہمیں آرٹس کی طرف، زبانوں کی طرف اور ادب کی طرف توجہ دینی ہوگی۔ بچوں کے ادب کے حوالے سے اس طرح کے پروگرام ملک کے دیگر شہروں میں انعقاد کرنے چاہیے؟ یقیناً کرنی چاہیے۔ یہ دیکھیں، یہ ایک قدم انہوں نے اٹھایا ہے، خود اکادمی کو بھی یہ چاہیے کہ یہ کرے، اور دیگر ادارے جو ہمارے صوبوں میں ہیں زبانوں کے، ان کو چاہیے کہ وہ اس کی پیروی کریں، وہ اس کی پیروی میں اس طرح کے پروگرام کریں اور اس کام کو آگے بڑھانے میں ان کی مدد کریں۔ ڈاکٹر فاطمہ حسن۔ ڈاکٹر فاطمہ صاحبہ، کیا کہیں گی آج کے اس پروگرام کے حوالے سے جو کہ بچوں کے ادب کے حوالے سے اس کا انعقاد ہوا ہے، پہلی دفعہ نظر آ رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ بہت اچھا کام ہے اور یہ بہت بنیادی کام ہے، کیونکہ جب بچپن میں ہی بچوں میں پڑھنے کی عادت اور ادب پڑھنے کی عادت بچپن میں اگر ڈال دی جائے تو پھر وہ ساری زندگی پڑھتے رہتے ہیں۔ اگر بچپن میں انہیں نہیں یہ دیا گیا پڑھنے کو، ان کی پسند کا ادب جو ان کے عمر کے مطابق ہو، تو پھر وہ ادب کی طرف نہیں آئیں گے، اور ریڈنگ ہیبٹ جو ہے وہ بچپن میں بنتی ہے، اور جو جتنا تیز پڑھتا ہے وہی پھر مطالعے کی طرف رہتا ہے۔ تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ اس طرف توجہ دی گئی ہے اور ان ادیبوں اور شاعروں کو بلایا گیا ہے جو بچوں کے ادب پہ کام کر رہے ہیں، اور امید ہے کہ اس کے آگے جو تجاویز اس جگہ مرتب ہوگی اس پر عمل کرتے ہوئے مزید اس کے کچھ اچھے اثرات آگے تک جائیں گے۔ بچوں کے حال، ماضی اور مستقبل کے عنوان سے اس پروگرام کا انعقاد ہوا ہے، اس کو کس طرح دیکھ رہی ہے؟ مستقبل، حال، ماضی کس طرح گزرا؟ دیکھیے، ماضی میں بچوں کا بہت بڑا ادب لکھا گیا تھا۔ آپ دیکھیں کہ علامہ اقبال ہو یا کوئی بھی بڑا شاعر ہو، غالب نے بھی بچوں کے لیے پورا قادر نامہ لکھا تھا، ایک نصاب کی کتاب لکھی تھی، یعنی تمام بڑے ادیب اور شعراء نے
ان کی جو ہے میرٹھی صاحب کی جو کتاب ہے، تو بڑا باقاعدگی سے اور بہت بڑا بچوں کا ادب تخلیق ہوا تھا اور فیض صاحب نے لکھا. اب یہ ہے کہ بڑے ادیب اس طرف کیوں نہیں آ رہے ہیں، اس کی طرف توجہ دینا چاہیے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ مستقبل میں ایسے کچھ اقدامات کرنے چاہیے کہ جو بڑے ادیب ہیں وہ بھی بچوں کے ادب پر کام کریں. یعنی علامہ اقبال اس وقت کے تھے، تو آج کے عہد کا جو بڑا ادیب ہے وہ بھی اس پر کام کرے. اس میں یہ ہے کہ جیسے ایوارڈز ہوتے ہیں دیگر، اس میں بچوں کے ادب پر خاص طور سے ایک ایوارڈ رکھنا چاہیے، کیونکہ بچوں کا ادب لکھنا کوئی آسان کام نہیں ہے. بچوں کے ادب کے حوالے سے حکومت کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ خاص کر ماضی، حال اور مستقبل میں حکومت کا کردار اس طرح نہیں رہا، لیکن اب کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ یہی میں نے کہا نا کہ ان لکھنے والوں کی حوصلہ افزائی ہونا چاہیے جو بچوں کا ادب لکھ رہے ہیں، وہ جو اپنے طور پہ رسائل شائع کر رہے ہیں، ان رسائل کو بھی خاص امداد ملنی چاہیے، اور جو ایک ایوارڈ ہونا چاہیے بچوں کے ادیب کے لیے جو بہترین ادب تخلیق کرے بچوں کا، اس کے لیے بھی ایک خاص ایوارڈ ہونا چاہیے. بچوں کے ادب کے حوالے سے کیا ملک کے دیگر شہروں میں بھی ایسے پروگرام انعقاد کرنے چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے، اور یہ تو شہروں ہی میں نہیں بلکہ گلی کوچوں میں کرنا چاہیے تاکہ بچے پڑھنے کی طرف متوجہ ہوں. گلی گلی ہونا چاہیے، کیونکہ وہی تو ہمارا مستقبل ہے، بچے ہی ہمارا مستقبل ہے. اگر آپ پودا نہیں لگائیں گے تو پیڑ کی کیا توقع کر رہے ہیں؟ تو یہ تو ہونا چاہیے، شہر شہر ہونا چاہیے، گلی گلی ہونا چاہیے. بچوں کی لائبریریاں بننی چاہیے جہاں یہ ادب رکھا جائے. ہم چھوٹے تھے تو گلی کی محلے کی لائبریری سے رسالے اور کتابیں لا کے پڑھا کرتے تھے، اور اسی سے ہمیں پڑھنے کا شوق پیدا ہوا. تو یہ ہے. اور پھر دوسرے یہ کہ والدین کو بھی اس طرف متوجہ کرنا چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو ادب پڑھنے کی طرف مائل ہو جائیں، کیونکہ والدین بھی اس سلسلے میں بہت لاپرواہی برت رہے ہیں. کیونکہ ہمیشہ میں یہ کہتی ہوں پڑھنے کی عادت بچپن میں ہی پڑتی ہے، اگر بچپن میں عادت نہیں ڈالی تو بڑے ہو کر نہیں ہوگی. علی اکبر عباس. علی اکبر عباس صاحب، آج کے پروگرام کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بچوں کے ادب کے حوالے سے اس پروگرام کا انعقاد ہوا ہے، تو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ یہ وہ موضوع ہے جسے بہت اچھا نظر انداز کیا گیا ہے. میں خوش ہوں کہ ڈاکٹر یوسف خوش نے اس طرف توجہ دی ہے اور بچوں کے ادب پر بات چل نکلی ہے. اور یہ میرا خیال ہے کہ یہ بات چلی ہے تو یہ دور تک جائے گی. وہ جو بچے جو پہلے محروم تھے ہماری توجہ سے، ان کو بھی توجہ ملے گی اور ان کی شرکت بھی ہوگی. بچوں کو ان کا ادب ملے گا اور تخلیق کاروں کو ایک نیا موضوع ملے گا. یہ ایک بہت اچھا کام ہے، اسے ہونا چاہیے. بچوں کے حال اور ماضی مستقبل کے حوالے سے اس پروگرام کا مطلب یہ عنوان ہے اس پروگرام کا، تو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ مطلب بچوں کا مستقبل اور ماضی حال کس طرح گزرا؟ دیکھیے، ماضی کے بچے تو ہمارے گم شدہ ہیں، ان کے لیے ہم نے کچھ نہیں کیا تھا، ہمیں افسوس ہے. لیکن جو حال ہے بچوں کا یہ بہت طاقتور ہے. ہمارے بچے ہم سے آگے ہیں اور مستقبل ظاہر ہے ان کے ہاتھ میں ہے، تو وہ اور اچھا ہوگا. حکومت کو بچوں کے حال، ماضی اور مستقبل کے حوالے سے کردار کو کس طرح دیکھ رہے ہیں اور کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ حکومت بچوں کے حال پہ چھوڑ دے، بہت زیادہ ان پہ دباؤ نہ ڈالے کہ وہ ادھر جائیں. ان کو آزاد کریں، وہ خود اپنی مرضی کے اپنا راستہ انتخاب کریں گے. مجھے امید ہے کہ ہمارے بچے اچھے فیصلے کریں گے. بچوں کے ادب کے حوالے سے جس طرح اس پروگرام کا انعقاد ہوا ہے، باقی شہروں میں ایسے پروگرام انعقاد کرنے چاہیے؟ یہ ہر شہر میں ہونے چاہیے، بلکہ ہر اسکول میں ہونے چاہیے. ضروری تو نہیں کہ ایک شہر میں ایک ہی پروگرام ہو. ہر اسکول جو ہے جہاں بچے پڑھتے ہیں ان کو یہ تو دکھایا جائے کہ ہم ان کے لیے کیا کچھ کرنا چاہتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں، اور بچے کیا چاہتے ہیں ہم سے، یہ سوال بھی ہونا چاہیے. فرحین چودھری. میں افسانہ نگار ہوں، شاعرہ ہوں، ڈرامہ نگار ہوں. بچوں کے ادب کے حوالے سے اس پروگرام کو آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں؟
میں سمجھتی ہوں یہ بہت اچھی ایفرٹ ہے اکیڈمی آف رائٹر کی، اینڈ جو نئے چیئرمین آئے ہیں ان کی کافی پروگریسو آپ ایکٹیویٹیز دیکھ رہے ہیں، کیونکہ دیکھیے بچے ہمارا مستقبل ہیں، اور ہمارے ملک میں بچوں پہ زیادہ توجہ کہیں بھی نہیں دی جاتی، اور میں سمجھتی ہوں یہ بہت اچھی بات ہے، کیونکہ ادب جیسے ہم بچپن میں نانی دادی سے سٹوریز سنا کرتے تھے، اس میں ہماری کردار سازی ہوتی تھی، ہم اچھا برا سمجھتے تھے. اس کے بعد عجیب سا دور آ گیا، بچے کارٹونز میں پھنس گئے جہاں ریالٹیز نہیں ہیں. تو جو بچوں کا ادب ہے وہ ان کو اپنی کلچر، اپنی ثقافت، اپنی ریالٹیز سے انٹروڈیوس کراتا ہے، اپنے اقدار سے. ہمارے خاندان کیسے ہیں، ہم نے رہنا کیسے، ہمارا معاشرہ کیسا ہے، ہمارا مذہب کیا کہتا ہے. ان چیزوں سے ہمارے بچے دور ہو گئے ہیں، اسی لیے کہ ان کا ادب نہیں تھا، سٹوریز نہیں تھی ان کے پاس. تو آئی تھنک اس قسم کی چیزیں بہت اچھی ہیں، خوش آئند ہے، کیونکہ بچوں کو اپنے کلچر، اپنے اقدار، اپنی سماجی سٹرکچر سے ان کو انٹروڈکشن بہت ضروری ہے، کیونکہ ورنہ بچے جو ہیں وہ راستہ بھول جاتے ہیں. دنیا دیکھیں کتنی انٹرنیٹ کے تھرو کلوز ہو گئی ہے. سو ان کو رائٹ اینڈ رانگ جو ہے ادب کے ذریعے بتایا جا سکتا ہے. بچوں کا جو ماضی، حال اور مستقبل عنوان ہے اس پروگرام کا، اس کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ یہ تینوں چیزیں کس طرح دیکھ رہی ہیں آپ؟ ماضی جو تھا جب ہم بچے تھے تب بہت بہتر تھا، پھر جو آج حال ہے وہ ذرا گڑبڑ ہے، بلکہ پچھلے 8-10 سال سے چیزیں مخدوش ہو گئی ہیں. تو لیکن اگر اس قسم کی ایفرٹس جاری رہیں جیسا اکیڈمی آف رائٹر کر رہی ہے، تو آئی تھنک مستقبل کے بارے میں ہمیشہ پازیٹیو رہنا چاہیے اور اس کے لیے ٹرائی کرتے رہنا چاہیے. مستقبل سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ ہمارا کل ہے، اور اگر ہم ایفرٹس کریں گے تو انشاءاللہ مستقبل اچھا ہو سکتا ہے. حکومت کو بچوں کے مستقبل کے حوالے سے کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ میرا خیال ہے حکومت کو باقاعدہ بچوں کے ادارے، میں تو کہتی ہوں یہ تو اکیڈمی ہے نا، بچوں کے ادارے بنانے چاہیے جس طرح باہر کنٹریز میں ہوتا ہے. اور بچوں کو جو ان کے پروفیشنز ہیں، جس طرح باہر ہوتا ہے کہ 5th گریڈ کے بعد ان کے پروفیشنز چن دیے جاتے ہیں ان کی مینٹل ایپٹیچیوڈ پہ. ہمارے ہاں تو جی لکڑہارا بنے گا تو ہائے بری بات ہے، نہیں، دیٹ از این آرٹ. باہر آپ دیکھیں کہ میں چونکہ دنیا پھری ہوئی ہوں، باہر آپ دیکھیں گے بچوں کے لیے 5th گریڈ کے بعد پیرنٹس کو بلایا جاتا ہے، آپ کا بچہ ڈاکٹر بنے گا یا لکڑہارا بنے گا یا بڑھئی بنے گا یا کوئی بھی چیز اور بنے گا. وہاں کوئی شرم کی بات نہیں ہے، ہر چیز پروفیشن قابل عزت ہے. اب ایک بچہ ہے جیسے آپ یہ لے کے کھڑے ہیں، وہ کیمرہ مین ہیں، تو یہ ایک پروفیشن ہے. اب جی کیمرہ مین کیوں بنے ہو، یہ تو کم تر بات ہے، ڈائریکٹر بنو، یہ بات نہیں ہے. ایوری تھنگ از ریسپیکٹفل. ہمارے بچوں کو ہم نے یہ سکھانا ہے کہ ہر بندہ امپورٹنٹ ہے، ہر پروفیشن امپورٹنٹ ہے، لیکن جو بھی اڈاپٹ کرو اس کو پیار سے، دل سے اور ایمانداری کے ساتھ کرو تو یو ول گرو اپ. یہ لیسن ہمارے بچوں کے لیے بہت ضروری ہے. کیا بچوں کے ادب کے حوالے سے ایسے پروگرام ملک کے دیگر شہروں میں انعقاد کرنے چاہیے؟ بالکل، میں سمجھتی ہوں شہروں میں کیا گاؤں گاؤں ہونے چاہیے، ان کا میسج جانا چاہیے، تاکہ ہمارے ہاں جو بھی شعور نہیں ہے نا، 35% ہماری جو آبادی ہے وہ لٹریٹ ہے، پراپر لٹریٹ. تو شعور کو جگانے کی ضرورت ہے، اور جن بیچاروں کے پاس میسیج ہی نہیں جائے گا تو ہم ان کو الزام کیسے دیں کہ شعور نہیں ہے. آپ میسیج دیں، اگر پھر نہیں وہ لرن کرتے پھر ان کا قصور ہے. میسیج جاتا ہی نہیں ہے تو کیا کریں. چھوٹے چھوٹے بچے جو پڑھے ہوئے نہیں، ان کے پاس موبائل ہے جس میں وہ فضول چیزیں دیکھ رہے ہیں، انہی موبائل کے تھرو ان کو ایجوکیٹ گورنمنٹ کر سکتی ہے. ڈاکٹر صوفیہ یوسف. ڈاکٹر صوفیہ، کیا کہیں گی آج کے اس پروگرام کے حوالے سے، بچوں کے ادب کے حوالے سے اس پروگرام کا انعقاد ہوا ہے، تو بچوں کے ادب کو کس طرح دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں آپ، ہم سب جانتے ہیں کہ بچے جو ہیں ہر قوم کا کل ہے، مستقبل ہے ہمارا. تو ہمارے ادب میں بچوں کے بارے میں کیا ہوا ہے، اور اب یہ ہے کہ ہمیں بچوں کو کتنی ضرورت ہے ہمیں اٹینشن دینے کی، خاص طور پہ کل کے مقابلے میں آج زیادہ اس کی ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ہمارا بچہ جو ہے وہ بہت زیادہ ایکسپوز ہو چکا ہے ٹیکنالوجی کی وجہ سے. دنیا کے کسی اور کونے میں بیٹھے آدمی کے ساتھ وہ آرام کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتا ہے. تو ایسی صورتحال میں پیرنٹس کے اور سوسائٹی کا رول زیادہ بڑھ جاتا ہے. ادب کے حوالے سے بچے کو مطالعے کی طرف لے کر آئے ہیں، بچے کے کردار سازی کی جائے تاکہ وہ چھوٹی عمر سے جب اس کا کردار بنایا جائے گا اس کو ایسی مضبوط بنیاد دے دی جائے جس سے پھر وہ آگے چل کے اس کے لیے کوئی مسئلہ نہ ہو. بہت استاسو نام؟ زما نوم ډاکټر ظفر بخشالی دی، په عبدالولي خان یونیورسټۍ کې د پښتو څانګې استاد یم، او نن دې کانفرنس کې زما مقاله هم ده. ڈاکٹر
ډاکټر صاحب څه نظر لرئ په د نن پروګرام باندې خاص کر د ماشومانو د ادب په حواله سره چې کوم د دې پروګرام انعکاس شوی دی ستاسو خیالات څه دي احساسات هم څه دي؟ ډیره زیاته مننه. یقینا دا یو ډیر ګټور کانفرنس دی ځکه چې موږ ولیدل چې د پاکستان د مختلفو ژبو لیکوالان شاعران ادیبان راغلي دي او هغوی د خپل لټریچر په حواله باندې چې کوم دی دلته مقالې پیش کوي او یقینا زه وایم چې دا کانفرنس د دې پروسیډینګ چاپ شي او د دې شپارسات مرتب شي نو دا به په راروان وختونو کې یو ډیر لوی زهیم کتاب یو ډیر تاریخي او ارزښتناک کانفرنس بللی کېږي ځکه چې نه یوازې دی په پښتو ژبه باندې بلکې د پاکستان چې څومره ژبې دي د هغې د لټریچر بالخصوص د ماشومانو د ادب په حواله باندې چې کوم دي نو هغې مخصوص خلک را بللي دي چې هغه متخصصین دي په خپل فیلډ کې او هغه د کانفرنس دعوت کړی دي که موږ وګورو د خارج نه هم په دې کې چې کوم دي نو زموږ مقاله نګاران چې کوم دي نو هغه ګډون کوي نو دا یو انټرنیشنل کانفرنس دی د نړیوالو د لټریچر او بیا زمونږ د پاکستان دننه چې د ماشومان دپاره کوم لټریچر تخلیق کېږي نو په هغې کې به چې کوم دي نو موږ مختلفو ژبو او د ماشومانو د ادب په حواله باندې مقالې وورو. زما چې کوم خپله څېړنه ما کړې ده یا په دې کانفرنس کې چې زما کوم مقاله ده هغه د پښتونخوا د ماشومانو د خیبر پښتونخوا د ماشومانو روایتي او علاقایي لوبې دي. یعنې که موږ وګورو نن سبا موبایل دور دی د ټکنالوژي دور دی هغه زموږ ماشومان چې دي اوس د هغه لوبو نه هغه لرې شوي دي. نو ما یو هڅه کړې ده ما په خپله مقاله کې چې کوم دی نو تر 15 پورې 1940 پورې چې هغه لوبې هغه کھیل چې ورته موږ وایو چې هغه به زموږ په کلو کوڅو حجرو کې کېدی او هغه اوس متروک شوي دي نه کېږي. نو ما په هغې باندې صرف د موبایل د وجې نه د موبایل د وجې نه د ټکنالوژي د وجې نه که موږ وګورو د سکولونو دا اوس چې کوم پرایویټ سکولونه دي نو هلته خو که موږ وګورو نو په خپله مورنیو ژبو باندې د خبرو کولو پابندي هم لګېدلې ده. نو پکار دا ده که چېرې دغلته نه موږ د ماشومانو ته د خپلې مورنیو ژبو په اهمیت خبره وکړو په کورس کې چې کوم دی موږ د هغې داسې کنټینټ جوړ کړو چې په هغې کې د ماشومانو د ادب په حواله باندې چې کوم دی نو برخه واچولی شي. بېشکه زموږ ماشومان یا نوی نسل دی ټکنالوژي هم زده کړي د نړۍ ټولې ژبې دې زده کړي خو خپله مورنۍ ژبه دې نه هېروي. زما په دغه مقاله کې موږ پخوا به چې کوم دی نو د جینکو چندرو به کېده میرګاټي به کېده یا د هلکانو چې کوم دی میراډبې به کېده شلغالات به کېدل او هغه ډېر چې زموږ په سیمو کې اوس هم په ځینو علاقاو کې هغه دوام لري لیکن د وخت د نشتوالي د وجې نه د ټکنالوژي د راتګ سره په هغې باندې خپل د موبایل ډېر فوکس دی. نن سبا چې موبایل کې هغې خپل ګیمونه PUBG گیم کوي خو په کار دا ده چې موږ ماشومانو ته دغه زموږ کوم زړې لوبې چې دي هغه موږ انټروډیوس کړو ځکه چې هغه زموږ نه ختمېدونکي دي. نو ما یو آرټیکل سبا زما وار دی زه به خپل آرټیکل وایم نو په هغې کې ما د پښتونخوا زیاتره لوبې چې دي هغه ما په یې کې شاملې کړي دي او 40 پورې دغه تعداد رسي او په کار ده چې د ماشومانو په کورس کنټینټ کې د هغې دپاره د ماشومانو نظمونه یا وړې وړې کهانۍ هغه شامل کړی شي او د دغه لوبو په اهمیت باندې چې کوم دی نو خبره وشي نو دا به زمونږ نه یوازې زمونږ فولکلور به محفوظ شي بلکې موږ به نوې نسل ته چې کوم دی نو یو مثبت پیغام ورکو چې زمونږ په د تاریخ په اوږدو کې موږ چې کوم دی نو دغسې لوبې لرلې د هغې په شا که موږ وګورو زمونږ د مشرانو یو دانش یو پوهه پرته وه. که موږ د شلغاتې لوبې وګورو نو په هغې کې به چې کوم دی نو هغه په دیوالونو کرښې راښکلې هغه د جمع د منفي او د تفریق خبره وه یا د چا د کوڅې خبرې د یو پهچان په توګه موږ استعمالولی شو چې نن په دې نړیوال کور کې نړیوالتوب په دې نړۍ کې چې موږ وګورو نو موږ ته په دې د ښاري په دې ژوند کې موږ ته د خپل ګاونډي پته نه لګي او زمونږ مشرانو چې دغه لوبې یا ښودلې یا د ماشومانو کولې د هغې مقصد دا و چې موږ د خپل چاپېریال نه ځان خبر عنوان ماضي حال مستقبل دی په دې درې وړه څه نظر لرئ او بیا د ماشومانو مستقبل ته په کوم نظر ګورئ؟ نو ما خو تاسو ته مخکې نه هم خبره وکړله چې زمونږ خو په ماضي کې زمونږ په تیر وختونو کې خو موږ ډېر ښه روایت درلودل خو د دې وخت او د دې نړۍ چې دا کوم یلغار راغلی د فیسبوک د واتساپ او د دې نو ځینې زمونږ هغه روایتونه چې کوم دي نو هغه ډېر په تیزۍ سره زمونږ نه تلونکي دي. نو زما به دا پیغامي په راروان وختونو کې چې دغسې نړیوال کانفرنسونه
نه یوازې په اسلام آباد کې بلکې په علاقایي سطحو باندې هم چې کوم دی نو د ماشوم د دې داسې قسمه پروګرامونو ضرورت شته ډیر زیات ضرورت دی. څنګه چې موږ وایو په مختلفو موضوعاتو باندې کانفرنسونه کیږي او دا اکیډمي ادبیات او لوکورسي دا یو ډېر ښه قدم اوچت کړ چې هغوی په انټرنیشنل لیول باندې یو د ماشومانو ادب ته پام وکړو او دا کانفرنس جوړ کړو. په کار دا چې دا کانفرنس اسلام آباد ته نه بلکې دا لوکل زونونو ته هم منتقل شي، په پېښور کې وشي، په کوټه کې وشي، په نورو صوبو کې وشي او بیا د هغه ځای یعنې د ژبې پروموټ شي. د هغه ځای چې کومې علاقایي ژبې دي په کار دا دی چې هغه په هغې کې چې کوم دی نو هلته کانفرنسونه وشي په لوکل سطح کې. دلته خو اسلام آباد ته ټیک دی زموږ خلکو د ځینو خلکو اکسس شته رالل، په انټرنیشنل لیول هم موږ سره تاسو ولیدل چې ځینې ملګري آنلاین دي، خو که چېرې موږ یې په لوکل سطح باندې وکړو یو خو به د ماشومانو د ادب ته پاملرنه وشي او دا به یو ډاکومنټ شکل کې چې کوم دی نو موږ ته را روان نسلونو دپاره محفوظ شي. نو زه داسې قسمه کانفرنسونه دا زه ډېر ارزښتناک بولم او غوښتنه مو دا ده چې په دولتي کچه باندې او په غیر دولتي یعنې په سرکاري او په غیر سرکاري توګه باندې چې کوم دی نو دغسې قسمه مثبت اکټیویټي او خاص کر د بچو یا یعنې د ماشومانو د ادب ته خاصه پاملرنه وشي. حکومت ته د ماشومانو د مستقبل دپاره څه کردار ادا کول پکار دي ستاسو په خیالات؟ ما خو تاسو ته عرض وکړو چې همدغه یو لاره ده چې موږ که وایو چې خپل ماضي خپل کلتور ژوندی وساتو، خپل ادب ژوندی وساتو، نو هغه به په کورس کې شاملول غواړي. حکومت څه کردار ادا کولی شي؟ حکومت ته پکار دی چې زموږ په نصاب کې د ماشومانو ته یو ونډه ورکوي. کتونکو د ماشومانو د ادب په حواله سره د خلکو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی وو چې د ماشومانو چې کوم مستقبل دی هغه روښانه دی او دې نه علاوه حکومت ته پکار ده چې د ماشومانو د مستقبل دپاره په لوی کس ګامونه پورته کړي. دې سره سره داسې قسمه پروګرامونه دوی دا ووایي چې د ملک په مختلفو برخو کې د داسې قسمه پروګرامونو انعقاد هم ضروري دی. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.